खुदकशी। बेशक मर्ग दो उम्मीदों मनारे नड़वी, जिन मर्गुन लोय लोय मनसुबे खावरी कड़ी। हिस्सोक पखवख हम द मर्ग रात लो तगाड़ नगदी, खो मर्ग पहरे ओ जुवन रात लुन के दे खलासेत्री निश्ता। ढेरदा से हमश तो चखपल मर्ग ल दुआ गाने उगाड़ी, खो बेनेटे द चाप जुवन मर्गुन कल राजी। د زین مرگ رات لل خنوی خوچ وقت پورشی کشل کارونا پری ورانیگی هم پا بیر تا نزی د ننگیالی ناساپی مرگ هم سم ناتار جوڑ کرو دیر زلونا ودر دیدل دیر استرگی وجڑی دی داسی ناساپ چی لاش د ننگیالی ولی دو د هاغ مور د دیوالونو سره سر وهلو د دغه کور د دردیدل ژوند بل ها قصی دی د دغه کور خلکو قدم په قدم زهر ګټل ننګیال د مور د لندې سترګې دا یو اوخ کوا خو غزاله هم د ځواني په موسم کونډ شولا چې په وینو سر پر هر خاون ته قتل د دې د چغو سر پور ته ملایکو جړل د ننګیالي خزه جړا جړا کې داسې ویل کما ته پته و چې ته په اکسیډنټ کې مرینو قسم دې ما بنند کور بهر پرې خینوي غزاله سم لې ونه ورغړې د خاورو کې کلب پور ته شو پکټ په د خاون پرې وتا داسې خبرې جړه جړه کې وکړلې چې هغه د ځان سره به درد زړونه هم جړول غزاله کلی کې د داسې کورنۍ جنې و چې د خانې نومې په ټوله علاقه خورو او د ننګیال د ستړي ستړي ژوند حالات داسې و هغه په کلی کې کمزور او غریب سړی و د دوی کورونه د یو بل سره نږدې نږدې و د کلي یو سکول کې یو ځای دواړو سبق ویلو د سکول وختونه یې یو ځای و د یو بل سره د ماشومتوب شرارتونه هم په دواړو کې و دا حقیقت دی چې په سکول کې ننګیالی تکړه و منلی شوی و په کلاس کې منیټر و هغه کله ناکله به یې داسې شرارت وکړلو په غزاله به یې آواز وکړو چې راشه دیخوا ما ته تیر شوی سبق ووایه درځي او که نه هغه هوښیاره و سبق په ورله ښه ورتلو خو هغې له قصده به غلط شروع کړو ورته دا به یې خیال و چې سبق ورته غلط ووایم نو دی به خامخا بیا ما لره سزا راکوي چې ننګیالي به غزالې له ورکوله سزا دی به د ده د دې ادا نه بلها خوند اخیستو چې غزالې به ننګیالي ته سبق سم ونه وي نو ننګیالي به غزالې ته ویل لاس ونیسه ننګیال بلخ ته په زور د سر نه واړوله او په مزه شان به یې لاس له د دې وروړله بیا واړو به وخاندل که نورو ماشومانو خاندل نو ننګیالی به پرې راسور شو تاسو ولې خاندئ د سکول نه پس به غزاله اکثر د دوی کره وه ورته به مور که د ننګیال وویل کور ته نه ځې دی به ویل ورته چاچی زما خو دا کور دی د ننګیالي مور چې د دوی دواړو تړون ته کتل دې به هم وی چې غزاله زما د کور رڼا شي خو چې په خپلې غریبۍ به یې نظر واچو د دې د پلار د خانې زور به ورله خوله بنده کړه د ننګیالي مور یو پیره دوه غزالې دي کره ډېره په نزړه د خپل زوی رشتې له تلې وه خو د غزالې متکبرو کبرجنو رونو له خپله کوره په سرو سترګو راشړلې وه ده چې غزاله په دې خبره باندې ښه پوهه شوه چې زما رونه د ننګیال رشتې ته غاړه نږدي هغې ښه کلکه اراده د خودکشۍ وکړله او د کور نه پټې د زهرو ګولې وخوړلې چې مور پرې پوهه شوه سم دست یې هسپتال ته یوړه د ډاکترانو په محنت الله د مرګ بچ کړه غزالې مور ته ښه صفا خبره وکړه چې د ننګیال نه بغیر ژوند دنیا کې نه تېروم مور یې د خپلې لور په خوښه باندې سر ورکوو ټولو زامنو ته خلاف په کور کې ودرېدله رڼو یې وې ورته دا ټیک ته ننګیالي له ورکړه خو مونږ به کور ته د هغه نه ځو لایق مو نه دی د غزالې سره د مور د ملګرتیا په وجه الله د دواړو ارمان سر کړلو واده یې وشو د ننګیالي کور کې غربت و پکې هیڅ هم نه و د غزالې د مور په مرسته به یې ژوند ښکلی و هغې به رنګ رنګ پیرزونې په دې کور کولې هغې به وی لورې په ژوند به د بې برخې نه کړم خو د واده نه پس چې لږ مدت تیره شوله د غزالې د مور په دې دنیا کې ژوند ختم شو په غزالې باندې د خپلې مور د مرګ نه وروستو د خدای د لورې نه ژوندون د ازمیښتونو ډک شو
د مور د مرګ نه پس د دې د ظالمانو ورونو د خوانه داسې یو بیرحم پیغام دې ته راغې ته چې بچا لراتلی هغه سترګې پټې شولې که ځان دې روغ خوښ وي چې دلته بیا را پیښه نه شي. د خپل واده د خوشحالۍ نه یې خوند وانغستو. د غزالی زندگی ټوله اوښکې شوله. ننګیال به دې لره قدم په قدم ډاډ ورکوو او د ده مور به هم د لور نه کمه نه ګڼله. د محبت د معجزې کمال ته فکر یوړم. په غوړو زیړو لویې شوې غزالۍ ته ګورم. د ننګیالي کره په ورځو ورځو اوږې وي خو د ده د خاورو په چونګړه باندې فخر کوي. وخت تیرېدو سره دا ټول غمونه ورو ورو کم شو خو بیا یو بل غم ور په غاړو شو بچی نو. یولس کال علاجونه او دمونه وشو. په دولسم کال خدای امید د غزالۍ پیدا کړو. کلونه وشو د لخکر لخکر غمونو نه پس د ننګیالي د کور په ور خوشحالۍ خپه کېښوده. دغه امید کې چې نهمه میاشت د بره شوله ورځې د شمار شوې خوشحالیانې نورې هم سیوا شوې. د ننګیالي مور به ویل یوه رڼا به راځي او دې رڼا کې به زموږ د کور تقدیر بدلیږي. خو چې نهمه میاشت په نیمه باندې ودرېدله نو ننګیالي هم د دنیا نه سترګې پټې کړلې. افسوس افسوس د خپل بچي په ارمان ګور ته لاړو. دا خوشحالي به د غریب په نصیبه کې نه وه. کله به خود کې شوله کله به بې خوده شوله. ډېر دردونه غزالۍ جړا کې وورول. په سرتور سر باندې هغې د پاک الله په در کې د خپل مرګي د پاره ډېرې چغې ووهلې. خو ما د دې نظم په سر کې دا خبره وکړه چې وخت پوره نه وي په سوال مرګونه چرته راځي. د وخت پایه چورلې په یو ځای باندې نه ودرېږي. دغه د سور قیامت په شانتې ورځ هم تېره شوله. د غزالۍ د ښه کېدلو ورځې هم پوره شوې خو د یوې روپۍ درک ورسره کور کې نه و. ځوانان دې ډیر شي چې زلمي په کوم یو کور کې نه وي. د هغه کور وړې وړې بیماری مرګ ته رسي. یو ماښامې او غزاله په خپل ځان پوه شوله چې نن دې کور ته د ننګیال د سترګو نښه راځي. د ګاونډیانو نه یې طرز پیسې وغوښتلې. هغوی پرې زړه وسېزه 2000 روپۍ یې ورکړې. خوا کې نو سرکاري هسپتال ډیر لرې و. یوې ډاکټرې له ذاتي شان هسپتال ته لاړه. هلته یې زوی وشو بیخي د ننګیالي په شان. دا هم خوشحاله شو او هم یې ورته ډیر وژړل. هغه ډاکټرې له 2000 روپۍ ورکړې او ورسره یې دا خبره ورته هم وکړه چې دا یتیم دی او زه کونډه یم. هیڅ وس نه لرم. زه چې راتلم نو دا مې چمکې قرض واغستلې. هغه ډاکټرې ترې 4000 روپۍ غوښتلې. دې سره نه وینو ماشوم یې ترې نه پاتې کړلو. دا یې رخصت کړه. ورته یوې دلته زی تنگ دی کور ته ځان ورسوه دلته مریضان راځي. غزالۍ بیا د زړه له درده چغې ووهلې. د خپلو رونو د خانې ذکر یې هم وکړلو. داسې خانې په لمبو وسوزه په بله واوړه چې زه مې خپل یتیم بچه را خلاصولی نه شم. خدای زه دومره ګناهګار یم. ما بد څه کړي. زه د خپل پلار په مال کې دومره برخه هم نه لرم. د دې په چغو ګاونډیان واړه را وچلېدل. د دې سره یې په شریک بلها اوښکې توی کړې. یو ګاونډي د خپل کوره پیسې واخیستلې. هغه ډاکټرې پسې لاړو. ورته دا یې ووی هم ته دا خپلې پیسې واخله ډېر زیاتې دې وکړو. هغه ماشوم راکړه. د مور ورپسې ساه خیژي. دغه دوران کې تیرې شوې 3-4 ګینټې وې. دې ګاونډي چې په ماشوم پسې پیسې وړلې هغه ډاکټره داسې بوخته مریضانو کې وه چې دا خبره یې د ذهن نه بیخي وتې وه چې ګنې ما د چا تور سرې نه ماشوم پریښی دی. هغه چې لاړه د ماشوم پر اغېستلو پسې او په ماشوم یې نظر پرېوتو مړ و. هغه د یو ژوندي ماشوم په ځای ورله لاش ورکړلو. امتحانونه و یو بل قیامت پر خدای نازل کړو. ساپ کې نو مړ بچی غزالۍ له یوړو. د خپل خاون خیرې نه خطرې نه هم لاړه. خو غزالۍ دغه وروستۍ صدمه برداشت نه کړله. د ډېرو جړاګانو او سلګونو وروستو چې شپه پخه شوه غزالۍ د کټ نه پاسېدله. د دوی د کور د چنې شاته اړه ټیکو هی و. په منډه لاړه. د هغې په غاړه ودرېدله. ویل یې خدای نور غمونه راکې نه ځایېږي. دا دنیاګۍ نوره د ژوند د تېرولو نه ده. دا خپله سپوره بې نمکه او ترخه زندگی ستا په نامه باندې دې شاړ جوور کوهي ته سپارم. په دغه وخت کې د خواښې سترګې وغړېدې چې پام یې وکړو غزالۍ کټ کې ونه لیده.
دا په هیبت انګړن ته ووته چې وې قتل د کوسه ور یې هم بند نه و نیم که خو پروتو بهر یې منډه کړه چې دی ور لسو ځان رسو نو غزالې د کوهتل ته ورسپارلې وسان.